Assalamu alaikum, Jilan Pooh Channel ki tashu to welcome. Jinan Bamung Jilan Food Channel ki pakhau lobia recipe. Ji balan humoligi, odel tijidilizia de yachnida, nonan lobia, tajumung mood sherede. No munganan pakhau lobia, ji munganan. پل ساده سٹایل کی پخاو اجلان پوت سٹایل کی مون پخاو نو جی ایوب چې دالی شي په بشتا شخو خشي جی لوبیا چې د زمون جناب لګ وایټ وایټ لوبیا د وایټ بلاون د نو دا مون د 3 غنټه مخ کی په ګل مو بو کی پشت کلی وا جی د لوبیا نه با دو ګونه زیاده او بوی نو اری کی ته شو پشت کای د لو غنټو د پاله چې کله دا ټایپ لوبیا وی به تاسو دا تقریبا 25 منټ د پاله فلیشر کوکل کی تاسو دا پخه کی نو جی دا بالکل لیډی وی او چې کله تاسو بالکل بلاون ډال بلاون لوبیا وی کلک کلک وی جناب غټ سایز کی وی نو تاسو جی اول نایټ هغه پښتوی پولش پاپا تل مو بو کی یخو بو کی نال مل بو کی تاسو هغه پښت کی دو ګونه زیاده وبد لوبیا نه واخلې او تاسو هغه هغه کی پښت کی نو بیا شهل تاسو شیل 20-25 منټه هغه پلای او پلیشل کوکل کی تاسو بوایل کی بالکل بریډی وی جی لوبیا دی لو خندلونه ته پکې مشله لاجی چی دا جل نه پخېږي ګنټې ګنټې ول ول کی جی مونږ بالکل د کتلې کاو د جی لزیاته اشانو ایجی دا تا جلول دا ټیپ شپناو کی او جی اوس زمونږ تلکه بالکل جی اوس مونږ دې ته تلکه کو تلکې د پل زمونږ سامان بالکل لیډی دی او جی زمونږ لوبیا بالکل بوایل ده او ښې تلکې شله شوپ شوپ ده جی تاسو دا کتی شي شله 25 منټ مونږ دا پلیشر کوکل کې مونږ بوایل کړی دی جی بالکل دا ریډی ده جی اوس به مونږ دې ته لګو تلکه جی زمونږ پیاز بلاون کیږي اوس دې کې مونږ شاملو اوږ ادلک پیسټ جی چې دا الگ الگ پلای شي په دې پیازو کې خوشبوئی جوړ شي بیا مونږ دې کې شاملو ټماټر پیسټ مونږ ټماټر جوشل کی کینا پیسټ جوړ کړی دی جی مونږ دی کې هیڅ بجې ولت مالګه شاملو جی کوم وی بیا تاسو لوشتم نو کته شي او چې جی هیڅ بجې ولت مونږ شاملو جی اوچا دنیا جی او چې ولې مونږ هیڅ بجې ولت نارمل مشاله مکس مشاله دی جی مونږ چمچ ولاړه مونږ په دې باندې 2 چمچ مونږ شامل کړل او جی وشله هچ بي ضرورت کالی مرچ بلیک پیپر جی اوس به دا مونږ کول کوو جی او درمیان کې به مونږ د دې لګ لګ شان مکسینګ کوو چې چلته زمونږ تلکا چې دا چلته اونه شو جی جی چې څنګه زمونږ تلکا لیډی شي نو بیا به مونږ په دې کې شاملو لوبیا
جیشین کے چمنگنار مل لوچین کی کول کی لوبیا جولو اکا لشی کی جستا سلے شیل کو جی تقلیبن جمونگ تل کا تیال ہے دا جی دیخ پل اوئل اپ لے خودل شیلو گلی دی جی تاش پہ جوشل کی جی تماتل جوشل کوئی دین پیس جول شینا آغی لوبیا دیل جاتا خوگے بھی او غد غد تماتل کچا کچا خلی لنا لازی نکی چی تماتل شم نم پوخشی داغی چلکن نم پخیگی او جی دی که بلکل چلکا شا پنجل نلازی بلکل میش شی تاشو دا تلیکا اپنا وی دا دیل جاتا ایزی دا سو سیکن دا تماتل جوشل کی تاشو جوشل کی بلکل بلی دیوی او سو پشان پیس دا دین جول شی جی اس بشانی لیو مونگ پدی کی لوبیا جی جمع تلکہ بلکل لیڈی دا دیکی جنا مونگ حلیم لیچشنا ملچکی شامل کلی دی تینا داد اور جی اس پر مونگ شاملو دیکی لوبیا کم چی جمع پیلا نبوائل دا جی مونگ با پارا مرام دا دی میکشنگ کو جی شلپ دی با شلپ تین چال دی شلگ شان پند سیکنڈ پور شلپ دی لمنگ بوائل والکو چی خوا تیج پلیم بانی بوائل شی باش بلکل دا ریدی دا دی که با بیا مونگ شاملو جینا با حل دنیا یعنی شنا دنیا با مونگ دی که شاملو دا پلیوار دا پالا او جی اوش چی دا شنگا بوائل شی لگشان دی ترکا کی دا بلکل دیل جا تا مجدال جا بلدشت شی دی مکشنگو شو جی و جی مونگ دا دی دا تیج بوائل پول انتجال کا جنان پا دی که مونگ لگی لگیشان اوبا مونگا پا دی لوبیا کی اوکل جی دیل جاتا اوچم نل دیل جاتا نل مهم نل جنان دا بلکل پرفیکٹ دا جنان چوشو پا دایتوی داگی دا پا دا بلکل دا پرفیکٹ دا جی دا دیل جاتا شیحت من اوم نل دیل دیل جاتی بیمالیانی اوم ختمی گی دا جیشم نل او پا یخنی که جیشم تا دا لوبیا دیل جات ضرورت وی تا جلل بخبال کورون کی جمونگ دا لوبیا ٹرائی کئی ازلاند پوچ چینل دی جان شلا جلول سبسکرائب کئی اوکی جی دا اوش بلکل لیڈی دا اوکی جی لوبیا دا پال جی مونگا جی دا لگشان پودینی پانی اور لگشان جی دنیا و لکشن شین مل چکے مونگ تکوالی دی پا چتو کی جدی دا پالا مونگ لکشن ماشتا غشتی دی جدی نم مونگ دنیا شلا جبلدشتا مشتو والا چکنی جولو اور جدی کی مالا لشن حش بی جلیلت مال گزم شامل کرلا جی جمونگ لوبیا دیسی پی بلکل لیڈی دا جی تاشو دا کدیشی هلی میل چھل دنیا پا کدیل زیاد خیشتا خون کئی جی بلکل دا ریڈی شوی دا جی تاشو والی نو جی تاشو لگشان چکن لواخ لی تاشو پا دیبانی داوا چوی جی تاشو دا چمت شرا خوالی شی روٹی شی لوم خوالی شی جی چاشینگا خوخی چاشینگا ای حب چلی شی بیم خوخی شوی که ویدیم خوخی شوی نو لائکی کئی اجلان پو چینل دی جان شلا جلول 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 شبش کلائب کئی لپا مان